اوی ورزه بدر نپات با جهان شی او دا مرگی بده پکلی کے اعلان شی پا دنیا کی بائی بیار پورتا نکڑے او دا سے بن بدے خوگ کلی چشمان شی دیر پیدا پرا فرمیش کون کی ملگری دی لکا ہریو جناب حکیم اللہ وزیر سپینوامی محمد اسلام زرگری گلجان رحیل صبر اللہ زرگری محمد سید وزیرستانی او سپیشل فرمیش کرا دا ابو زیبی مسافر محمد اللہ خیدر برمالوال او شاعر دے دیر محترم جناب عاجز زرگری حسن حیل او آواز دے دا ترنم بلبل او دا صبح حیبر پختنوها مشہور ناتخوان او دا بنو دا ناتخوانانو صدر دیر گرانا محترم جناب عارف اللہ عباسی آف شمش حیل ریکارڈنگ قاری حامد اللہ اسٹوڈیو غوری واللہ بنو والسلام اللہ دیو کڑی چی دستا ہے تندہ پریما تشی ستا پسترگو کی تکت دلی دو نوی او مولکت دے رجمع کا یران شی او ستا پسترگو کی تکت دلی دو نوی او مولکت دے رجمع کا یران شی نوی جندوی نوی لار نوی منزل وی او ستا یران با عملنا خپل ایمان شی او نوی جندوی نوی لار نوی او نوی جندوی نوی لار نوی منزل وی او ستا یاران با عمالنا خپل ایمان شی زرگری عجز یو دا ارمان پلنشتا او مرگ نمخ کے چر زارنا سبحان شی نو زرگری عجز یو دا ارمان پلنشتا او مرگ نمخ کے چر زارنا سبحان شی